دا زما د کور د بهر ساحه ده، د بهر نه دا ښایسته نهه ده. نو نن چې کور ووینې تمام کوټې لنګې شوي دي، ناستې دي، یو مسم یې پکې خوښ شوی و. خاطره د ډېر مودې نه پاس بیا ژوندی راوایست. نو په ګیان کې مضبوط کور زمونږ د دا حال دی. نو بعد نور به څه حال وي، پوه شوې؟ دغه یو ویډیو صرف تاسو شیر کړئ، دا وګورئ. دا زما د کور د بهر ساحه ده، د بهر نه دا ښایسته نهه ده. نو نن چې کور ووینې تمام کوټې لنګې شوي دي، ناستې دي، یو لمسم یې پکې خوښ شوی و. الله تعالی د ډېر مودې نه پاس بیا ژوندی راوایست. نو په ګیان کې مضبوط کور زمونږ د دا حال دی. بعد نور به څه حال وي، پوه شوې؟ دغه یو ویډیو صرف تاسو شیر کړئ، دا وګورئ. Wonderful, good afternoon.